نو عبدالرحمن بابا فرمای وی کپ عمر مړی دل غواړی دا نشتا، کپ عمر مړی دل غواړی دا نشتا، او یا د مرګ خلاصېدل غواړی دام نشتا، او د اوربشو نه غنم نه پیدا کیږي چې ازغی کری او ګل غواړی دام نشتا، او د پولی سرات په نری لاره د منزل دی په هوا کتېرېدل غواړی دام نشتا. نو د نیکو بدو تلل به په انصاف وي، قدرانه درانه تلل غواړی دام نشتا. نو رب رحیم دی خو زمونږ عمل به ګوري، که په سوال جنت ته تلل غواړی دام نشتا. نو ته دې هم تیاری وکړه مسلمانه، همیشه که اوسېدل غواړی دام نشتا. مرسلان پیغمبران مرګي خاموش کړل، په چلول سره کتلل غواړی دام نشتا، او د طاقتور مرګي خلاصې نشته رحمانه، واپسۍ کې که راتلل غواړی دام نشتا. او خدای خبر چې د دین کار کې ولې لټې، په تنه باندې د اوښ په شانتې غټې، په قیام او په رکو باندې پوه نه شوې، په منځ کې د خوږېږي د ملا پټې، او د دنیا د پاره ښه تعلیم افتی لکه قارون، خو د مذهب د پاره نه پوهېږي جټې. نو د دنیا ګټه پوره نه شوه رحمانه، نورې وکړه اخرت د پاره ګټې. وی په خپل ځان کې خوند پیدا کړه چې خوند واخلې د جهانه، داسې مه وایه رحمانه چې بیکاره زمانه شوه. او وی څنګه ځان چې د انسان په ټولي بولې، هر انسان ته د انسان په نظر ګوره، او په دنیا کې که د سل چته مکان وي، مکان نه دی، مقبرې ته د مکان په نظر ګوره. نو دوباره دې راتله نشته په دنیا، هم نن دې وار دی که د روغ کړې خو رښتیا، خو که اوچتې مرتبې د چا په کار وي، ښایسته کار دی د دعوت په دې دنیا، او که محنت او مشقت ته بس د دین دی، په کار نه دی بل محنت په دې دنیا. نو وي دا خبرې زه خپل ځان ته کړم یارانو، نه مې کار نه مې غرض ته په بل چا، خو نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایمه دلګیر مشي که مې نوم واغېسته ستا. او د قیامت په ورځ به دا پوښتنه نه وي چې ته زوی وې د فلانی که د فلانه. نو وي اخر کمې خبرې تکبر نه ته ډکړی، دوکه مشي د دې عمر په بقا، که تمام جهان په خپله ګېډه وخوري یاد به نه شي په درود او په ثنا، که تمامه دنیا واړه سره عمل شي زیات به نه کړي ستا قسمت په دې دنیا. نو د ورخت نه تېرې اوبه په بېرته، نه جاروزي نه جاروزي، تېر ساعت په بېرته بیا، او تیر ساعت په مثال مړی د لحد دی، مړی چا دې ژوندي کړي په جړه. نو وی ګوره ما عبدالرحمن باندې ټول عمر داسې تېر شو لکه تیر شي یو ساعت د دې دنیا. نو وی ګوره څه شو نن شاهان او سلطانان، هیڅ نیمګړی په چانه شو دا جهان، که هزار هزار پنا شي په یو دم کې، بیا پیدا شي په یو دم کې هزاران پیغمبر غوندې هستي د دنیا لاړه، دا دنیا ویرانه نه شوه په هجران، او چې دا داسې خلک لاندې شو تر خاورو د چا یاد دي ما او تا غوندې سگان. نو بوی د نوم او د نشانې پاتې نه شو چې دعوې به یې کړي د نوم او د نشان، که غلبیل کړم د تمامې دنیا خاورې، بیا به نه مومم داراو شاه جهان، چې به ته په دواړو سترګو ښکولولې ګوره څه شوې هغه خولې هغه لبان. وایي که دروغ وایم ته ورشه نظر وکړه د خپل پلار او د نیکه په قبرستان، چې مدام به په قربان قربان بللې. نو وایي نن دې غږ در باندې وکړو چې قربان. نو وایي ځکه زه عبدالرحمن په دل سو زړه ورته حیران یم چې مې اور بل شوی نه دی په دیوان. نو وایي ای عاقله غوږ ونیسه ماته، مرګی نه پرېږدي سړی خپل رضا ته، د اجل سواره را روان دي، وزر به راشي ناګهانه به تالاشي وایم تا ته. او ډېرې ماتې کړې مرۍ د قبرجنو، چې د قبره به یې نه لیدل هیچا ته. نو بادشاهان دې واړه خاک د بیابان شو، نظر وکړه سکندر پسې دارا ته. نو وایي په هغې جهان به څنګه جواب ورکړې، چې په دې جهان عجز د جوابه، او چې افتاب یې ونې زه شي بیا به څه کړې، اوس چې سوري لره درومې د افتابه. نو په ژوندینې توبه اوباسه رحمانه، چې معاشر کې شرمنده نه شي مولاته.